السلام عليكم. زمو خوګو ملګرو زمونږ چې کوم دی د هټک برادر پیج نه ویډیو درې څلور میاشتې وشوي نه مو ده جوړه کړې. نو زمونږ لږ مصروفیات وو. زمونږ څه ملګري یونیورسټۍ کې وو او څوک جاب کوي څوک بار یي. نو دا مصروفیات په وجه باندې مونږ ویډیو نه وه جوړه کړې. نو اوس روان کوشش به کوو زمونږ ملګري چې کوم دي څه د دل دي څه د بونیر دي څه د جمالګړی دي څه د کاټلنګ دي او یو ځای بل ځای نه میسیجونه مونږ ته کېږي په هټک برادر پیج باندې. نو ظاهر لپاره مونږ به اوس کار سټارټ کړو ویډیو به جوړو او روان که خیر یې د هفته نیمه کې به ویډیو جوړو کړو تیاره به شي او به بیا مونږ اپلوډ کړو او زمونږ ټول ملګري اوس حاضر شوي دي. نو بس دغه مسله دا زمونږ مین ایکټر چې دی اشک علي نومې دی او په اشک مشهور دی او دی بونیری او مونږ ځان سره په هټک برادر کې غشتې مونږ نو ټول پنځه شپږ اووه اته واړه هټکان یو ټول یو کزن یو تر زامن یو او دا چې کوم دی ترور زامن یو دا راسره بونیری دی سره دا یو بونیری بلوټوت یا په وای فای باندې بونیر پیج والا ته په وای فای باندې لیږم چې دا بونیری دی ځان سره کې زمون خطاک برادر پیج لایک کې سبسکرایب کې او چې چان چې څوک ویډیو وګوره او په هغه مو شي غشیر کې او کامنټس به هم هغه وي. والسلام.